که چیرې تاسې ووایاست I do not have some problem، دا جمله غلط دی ځکه some په منفي جملو کې نه استعمالیږي. او که چیرې تاسې ووایاستئ she will not cook some food، نو دا جمله غلط دی ځکه دا منفي جمله ده او some په منفي جملو کې نه استعمالیږي. او که چیرې تاسې ووایاستئ she did not bring some water، she did not یا she didn't bring some water، نو دا جمله غلط دی ځکه some په منفي جملو کې نه استعمالیږي. د نن په درس کې به تاسې د some او انې ترمنځ توپیر او چیرې په کوم جملو کې استعمالیږي دا به زده کړئ. Some. It is an adjective and it is used with both countable and uncountable nouns, plural and singular nouns, and it is used in positive and in interrogative sentences. It means a little and a few. Some صفت دی او د اسمونو څخه مخکې استعمالیږي. معنا یې په پښتو ژبه کې یو څه دی. د حسابېدونکي یا حساب وړ اسمونو سره countable nouns او هم د نه حسابېدونکي اسمونو سره uncountable nouns سره په بیانیه او سوالیه جملو کې استعمالیږي. او په یاد مو وي چې په منفي جملو کې some نه استعمالیږي. مثلا په positive یا مثبت یا بیانیه جملو کې I have some good ideas، زه یو څه ښه نظرونه لرم. ګوره دا جمله مثبت یا positive دی، نو دلته موږ some استعمالولی سو. بل مثال John sent me some message، جان ماته یو څه یا یو څو میسیجونه راواستول. دا جمله positive یا بیانیه جمله ده، نو موږ کولی سو some استعمال کړو. بل مثال He gives me some water، دی ماته یو څه اوبه راکوي. دلته water uncountable noun دی، نه حسابېدونکی اسم دی، خو موږ some ورسره استعمالولی. He gives me some water، دی ماته یو څه اوبه راکوي. دا جمله بیانیه ده یا positive دی، نو موږ کولی سو some ورسره استعمال کړو. نو لکه څرنګه چې مو وویل some صرف موږ کولی شو په سوالیه او بیانیه جملو کې استعمال کړو او په منفي جملو کې نسو استعمالولی. که چیرې هم په منفي جملو کې مو غوښتل چې استعمال یې کړو نو some په انې باندې بدلیږي. مثلا بیا هغه تیر مثالونو ته ځیر سئ. John sent me some message، جان ماته یو څه میسیجونه راواستول یا یو څو میسیجونه راواستول. که چیرې غواړو سوالیه یې کړو په سوالیه کې هم استعمالولی سو. We can use in interrogative sentences. اوس ګوره John sent me some message بیانیه جمله ده. Did John send me some message، آیا جان ماته یو څو میسیجونه راواستول. دا interrogative یا سوالیه جمله ده. خو که چیرې غواړو منفي جمله کې استعمال کړو نو some په انې باندې بدلیږي. موږ نسو کولی some په منفي جملو کې استعمال کړو. مثلا John did not send me any message. ګوره John sent me some message دلته په منفي جمله کې some په انې باندې بدلیږي. John did not send me any message. او د انې معنا په پښتو ژبه کې کوم یا هیڅ معنا هیڅ یا کوم دی. John did not send me any message. که موږ داسې ووایو John did not send me some message نو دا غلط دی. He gives me some water، دی ماته یو څه اوبه راکوي. نو که چیرې سوالیه یې کړو Does he give me some water، آیا دی ماته یو څه اوبه راکوي. په interrogative یا پوښتنیز جمله کې هم استعمالولی سو. خو که چیرې غواړو دا منفي کړو نو موږ نسو ویلی چې He does not give me some water، دا غلط دی. نو که چیرې موږ غواړو دا some په منفي جمله کې استعمال کړو نو some په انې باندې بدلیږي. موږ داسې استعمالولی سو He does not give me any water، نو دی ماته کوم اوبه نه راکوي. موږ نسو کولی چې ووایو He does not give me some water. صحیح داسې دی He does not give me any water، دی ماته کوم اوبه نه راکوي یا دی ماته هیڅ اوبه نه راکوي. نو some په بیانیه او پوښتنیز جملو کې استعمالیږي. او که چیرې هغه جمله مو چې some پکې استعمال سوی که چیرې مو غوښتل په منفي یا negative جمله کې استعمال کړو نو some په انې باندې بدلیږي. Any means no or zero. د انې معنا په پښتو ژبه کې هیڅ دی، یعنی د some برعکس دی. نو انې په منفي جملو کې استعمالیږي، some په مثبت او سوالیه کې استعمالیږي.
اوس راځو any په یو څو منفي جملو کې استعمالوو. I won't give you any money. زه به تا ته کوم پیسې یا هیڅ پیسې درنه کړم. I will give you some money. ګوره که چیرې موږ دغه I won't give you any money که چیرې بیرته سوالې ته واړو نو any په سم باندې بدلیږي. ګوره I won't give you any money که چیرې مثبت یې کړو بیرته I will give you some money او که چیرې سوالې یې کړو will I give you some money. اوس نو تاسې دا جمله منفي حالت ولیکئ. She gave me some advices. دا ماته یو څه لارښوونې راکړه یا یو څو لارښوونې وکړې. تاسې منفي حالت یې په کومنټ کې راته ولیکئ. که چیرې کوم پوښتنه مو درلوده مهرباني وکړئ په کومنټ کې ولیکئ. حتما یې جواب درکوم. که چیرې ویډیو مو خوښه سوې ویډیو درسره لایک کړئ. تر نوې درسونه په خدای پاک مو سپارم. ښه وخت ولرئ.